قبیلی ضلع مومند کې د پاکستان سپورټس فیسټیوال د پرانیستي او خوندوره دستوره ترسره شوه. په هډکوارټر غلنۍ کیپ نور الله شیر سټیډیم کې دا جوړه شوې دستوره کې کمانډنټ مومند رایفل مشر ملمو. په دستوره کې ډپټي کمشنر مومند ډاکټر احتشام الحق، ډسټرکټ سپورټس افیسر سید اختر ترسنګ، ځای مشرانو، د سکولونو طالب علمانو او لوبغاړو ګډون وکړو. په دې موقع قومي ترانه پیش کړې شوه او ځوانانو د جمناسټیک او د رقص مظاهره وکړه. په دې موقع د ډیسټریکټ سپورټس افیسر سید اختر وینا وه چې دا لوبې به د مارچ د شلمې نیټې پورې جاری وي. پاکستان سپورټس فیسټیول د ډیسټریکټ لیول میچز آغاز وشو نن دلته کې، چې دا زمونږ د ضلعي انتظامیه د مومند رایفل اف سي نارت او د سپورټس ډیپارټمنټ مشترکه یو ایونټ دی چې د هغې د اوپننګ سرمنی تاسو ولیدله. په دې کې والیبال، فوټبال او کرکټ دا گیم شامل دي او دا به د 22 چونکې 23 باندې روزه ده، 22 مارچ پورې به دا جاری وي او دا ایونټ ډېر جوش خروش سره پکې خلکو حصه واغستله. تاسو وینئ چې مختلف تحصیلونو نه پلیئرز راغلي دي، د هر تحصیل نمایندګي دی کې موجود ده. نو انشاءالله زموږ دا یقین دی چې داسې قسم کامیاب ایونټونه به د مومند کې جاری وي. باره کې په مومند جیسې کې دغه ایونټونه پکار دي، اکثر دا یو کال پاس کېږي په 23 مارچ باندې، لکه دا داسې په دوه میاشتې پاس، درې میاشتې پاس دغه رنګ یو ایونټ پکار وي. زمونږ په دې مومند کې ماشاءالله ډېر ښایسته ټیلنټ هم پروت دی او بله ورځ هم تقریبا چې دا سی سي کلب چې کوم دی زمونږ په 51 کې، د هغې نه انډر 19 کې یو کھلاڑی هم تللی دی، هم په دې وجه باندې تللی دی، هم دلته لوبېدلی دی. دغه شان ته کتا زمونږ دا مرګره وګوره، محمد شاه سو، ځیشان شو وغیرہ، د آرمی ډیپارټمنټ ته تیری، ایئر فورس ته تیری دي. نو دغه شان ایونټ چې کیږي دي کې کسان هم راښکارا کیږي او بایله خبره دار چې دا کمی ایونټ دلته کیږي، نو دا د خلکو چې دا کمی خرچی مرچی کیږي کم از کم دا روپۍ دي دوی ته ملاویږي، ځکه چې دا غریبانان دي، کلاړیان بي بوټان نشي اغسته، وردی نشي اغسته. په دستور کې شریکو مشرانو په یو خوندور دستوره د منتظمینو ستاینه وکړه او وی ویل چې د امن راتلونه وروسته دا قسمه غونډې د علاقې د امن او پرمختګ زیری دی. کومې لوبې دلته کیږي نو مطلب دا خو د قومي ورځو باندې یا په دغسې ورځو کیږي، په دې کې قومونه مشران کشران ټولې ساخلي او د تعلیم سره سره دا لوبې دا د ژوند یو اهمیت لري، ځکه چې مطلب یو ښه صحتمند نوجوان مطلب هغه د لوبو په ذریعه باندې د تعلیم په ذریعه باندې د میدان ته راتلی شي. څه وختونه وړاندې د زموږ د حالات ډېر خراب شوي وو، نو په هغې وجه باندې کار لږ دغه شوی، خو الحمدلله دوه دریو کال نه اوس موږ دا کشران مشران موږ ټول د هغو د حوصله افزایي دپاره راځو. انشاءالله دا معلومیږي چې انشاءالله مومند جلسې کې امر راغلی دی او کشر او د مشر دا خوشحالي ده او په دې ځای زیات فخر کوي چې د نن نه مخکې لس کاله پنځلس کاله دې وطن کې دا پروګرامونه نه کېده او الحمدلله کېږي. په دې موږ ډېر زیاته خوشحال کوو، کشر او مشر له دا پکار ده چې په دې شکریا ده کې د پرت ورکا ته منځو کې چې نور هم دې وطن کې ترقی راشي او امن راشي. بالکل، دا نن چې کوم دلته ایونټ جوړ شوی دی پاکستان سپورټس فیسټیول حوالې سره، دا یو غټ ښه مزیدار دغه دی ایونټ دی. په دې کې تاسو وینئ دا د سکول والا ماشومان راغلي دي ډېر تعداد کې، نو زما په خیال دا د دې علاقې د امن او امان لپاره یو ښه نښه ده، ځکه چې سپورټس چې کوم دی دا هو داسې سیز دی چې دا په نوجوانانو کې او دغه حساب له په کلاړیانو کې یو جذبه پیدا کوي او په دې علاقه کې د امن او د ترقۍ چې کوم دی یو ښه نشان ده، دا یو ښه نښه ده. د ډیرو سختو او کړکیچلو حالاتو نه وروسته په سیمه کې د لوبو میدانونه آباد دي او عام ولس په آزاده فضا کې ژوند کوي. دا د دې خبرې ښکاره ثبوت دی چې قبایلي ځوانان امن ژوند او پرمختګ غواړي. سمی مومند، وحدت نیوز، ضلع مومند.